بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم تاسو بخیر خبر خوشحال او چکم ده کہ هم یی نو اللہ جل شانہ زاسو خاط آباد اور خوشحال ساتھی زما عزت مند تاسو بوای چھ دے کم ځای کی ویڈیو جوړی گرزی را گرزی پوش دا ډیر لوی میدان دے خونن دا ویڈیو چھ زو جوړوم نو دا ډیر زیاتہ انتہائی ضروری دا او دا ویڈیو دمر ضروری دا او دمر اہم دا کہ دا ویڈیو تاسو وکتا ان شاء اللہ تعالی چستا سو و نسلنا هغه ان شاء اللہ ماته دعاګانې کوي او ما بچ کم دین ان شاء اللہ په دعا کې نه هېری. خو یو خبره دا یو شرط دی کہ دی ویڈیو سره تاسو فائدہ وشا نو تاسو ما په دعا کې چرې نه هېروي او بل چا ته هم وای نور خلکو ته هم وای. صحیح شو. نن زه ویڈیو جوړوم په یو ساگ باندې. صحیح شو. دا ساگ دے تاسو تاریخ کاری دا ساگ دے هغه دی مخ کې چې کوم دی دنیا ساگ دے او یو پانه دی چې کوم دی شو کوم او تاسو ته خیما او د دې فواید د تمو ما او د دې یو کیسه ده هغه دم تاسو سره چې کوم دی زو شیر کوم. صحیح شو. دی ته وای پانی راکو دا تاسو چې کوم دی خو وګورئ اخو ویني نوم مې ته وای پانی راکو پښتانه چې کوم دی داړي خپی جن یو اکثر چې کوم دی زوم دا مشران مې نه خويند چې کوم دی دی ډیر زیات چې کوم دی په شوق سره دا خوری. ها زمونږ یو مماجی او زما عزت مندو دا خبره کیسه په غور واوره ان شاء الله دی اهمیت په اله تاسو ته پته لګی دا غینه مخ کې چې کم دنو مشکل غونته کې دا. ها زمونږ مماجی نو په هغه باندې چا سحر کړو جادو پی کړو او دا سه سحر او دا سه جادو چې زما عزت مندو هغه به کټ کړو کټ کې ولې سورې کړو او د سماتي به چې کم دن هغه ځای کې کو او هر ځای ته هر عامل ته هر عالم ته هر دم درود والا تھا آگے چکم دنو وہ اترے ہو اس ذائقے میں چکم دن افاقہ نہ وشوی ڈاکٹران چکم دن استڑ شو آگے جواب ورکو او چکم عاملان آگے چکم دن استڑ شو جواب ورکو نظم عزت مند یو دیر زوڑا داغا دم درود والا ہو عالم ہو آگے وہ تبھی بھی پانی رکھ والا پانی رکھ والا او دا پانی رکھ چکم دے ان سے چلو کا دو درے چمچے دا با والی او دا بریت کے او دے کے بس صرف مال کا اچھے دین علاوہ مثالہ حشے با پکن نہ اچھے. صحیح شو. نظم عزت مندو آگا چے سنگ دا کار اوکو ایو چمچا دری چمچے دری چمچے آگا چے کم دن دا اوخوڑو. صحیح شو. نن یو شان دے سبا بل شان دے بل بل شان دے چی یو سڑی نا پا او دسمات پکٹ کسی دا آگا بچے کم دن سمرا گت بہ تکلیف او سمرا سخت چکم دنو حالت پہ پاگ مندی او اللہ والے چکم دنو دانے دے دا جادو دو پردا سے توڑ دے خلق وہ چکم دنو توڑ او توڑ خلق دے دنیا خلق میں گرز پیسی علی او لکون او زرگون ضائع کئی او خلق اگے سر چکم دنو پراڈونا او دوکے کئی. صحیح شو. کارم نشکولے نظم عزت مندو ما تاسو اول وی کہ پدی من تاسو تا فائدہ ملاو شوا نو تاسو چکم نے انشاءاللہ گارنٹی خدا رچ اللہ و پدی سر تاسو تا فائدہ ملاوی او بل دار زما عزت مندو چې چاره هم ما به کوم نه په دعاګانو کې تاسو نه هېروي. ګوره اکثر چې کوم نه خلکو ته رکاوټ راځي بندش راځي کار نه لګي یا پکار کړه نه لګي کور کې راشي لړۍ جګړې کوړې پکور کې تنګي بهر چې کوم نه سمي داند دغه اثرات دي که تاسو باندې سشته او کو نشته خو زما له طرف نه داشه تاسو ازماو کوي او دا تاسو اخري دینه مخکې ما ویډیو جوړ کړه دادی زما جب اب اوسم شنئی ما جی کم دغه شان اخاړو نو زما عزت مندو دا یو ډیره زړه چې کم دنو ټوټکا دا او الله په فضل او کرم سره ان شاء الله په دې باندې برخ سبا الله فائدہ درکې هم دلوي الله پر مسبارم دا الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.